زما په ژوند خوشحالي نشته زه بد نصیبه دل غمو سجمن کوم وخاف لګردن یم چې چرته سختري زما طرف رزینا وغریب بیمار ولی خدایا وخل ظالمان دی بیا دی سپاک نظر کوینا وزمت زړه زو دی تمام کړو ود بی وسی ژوندونه یاد بدی ستما یاد بدی ستما هو زما سپیره قسمتا هو چې ګل تلاس کم صغیر سره شیدا وصلی ولی وختونه تیر شول وسکران هیر شول د چا زهیر شوی ویاد با میوی خیر با می ناشی پشتا یارانو که یوازی جون کمو و دوغی گیاد چمڑ مکی و دوغی گیاد زرگی ولی پری کوینا زرگی ولی پری کوینا وای بلتون وڑا خبر نادا هو پازل جلال دے سڑی زڑا خوبا کبینا هو بخمی ویت غمی بیدار دا د چا ازار دې په خفګان کې ژوند کوو زما ټوټه ټوټه سړکې ودا تا سلام ګرځ چې ژوند ټول زتیرا ارمان بور کې وخت بتیر وی هو ارشاد الهام چې درنه تور له توړي چې درنه تور له توړي او مد نصیب برخه پلالي ومد نصیب برخی بللی وکرر بکی نمائی
وحسبنا ويم دادی خپل مصرو د پاره فرمایش کړی دا صاحب الله احساس مراد خان محمد یاسین چمکنی جاوید نبی او شاعر دا ډیر محترم ارشاد الهام باواز باندې شو جناب اجاز الحق معصومیه ریکارډینګ المعصوم اسلامي سټوډیو دعا بازار ملي پول. السلام.